نن چې نور پریوزي نو اخرنۍ عشره به شروع شي او دا یقیني خبره ده چې دا لسې شپې په ټول کال کې غوره او افضل شپې دي او په دې کې یوه شپه ده چې هغې ته لیلة القدر ویلی کېږي. دا لیلة القدر شپه کمه یوه ده او د دې علامات څه دي او که یو انسان ته پته ولګېږي چې دا په لیلة القدر کې دی نو دې له کومې دعاګانې غوښتل پکار دی او د دې فضیلت او اهمیت څه شی دی. عائشه رضی الله عنها فرمایي چې کله به اخرنۍ لسې شپې داخلې شوې نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم به ډېر زیات عبادت کو په نسبت سره نورو شپو ته او د هغه حال بیانوي چې کله به اخرنۍ لسې شپې داخلې شوې نو رسول الله صلی الله علیه وسلم به خپل لنګ مضبوط که او ټوله شپه به په عبادت سره ژوندی کوله او خپل اهل به هم راپاڅه دې دپاره چې الله عبادت او بندګي وکړي. دا شپې یقینا ډېرې بهتره او غوره شپې دي او په دې کې کومه شپه چې ده لیلة القدر الله سبحانه وتعالى فرمایي لیلة القدر خیر من الف شهر. لیلة القدر شپه چې ده دا د زرو میاشتو نه بهتره ده. که یو انسان په دې کې عبادت وکړي نو دا داسې ده لکه ده چې په زر میاشتو کې عبادت کړی او دا تقریبا 83 کاله کېږي چې زموږ او ستاسو به 83 کاله عمر وي یا به نه وي موږ به 83 کالو ته رسیږو او که نه خو که د یوه شپه کې تا عبادت وکړو نو الله سبحانه وتعالی تا ته د 83 کالو عبادت لیکي. دا څومره لوی فضیلت او اهمیت دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. چا چې د لیلة القدر په شپه باندې د شپې مونځ وکړ او دا د ایمان په حالت کې او د اجر او ثواب طلبګارو غفر له ما تقدم من ذنبه الله سبحانه وتعالى به دته مخکني ټول ګناهونه معاف کړي. څومره لوی موقع ده د ګناهونو د معاف کولو. موږ څومره لوی ګناهګاران یو. دا شپه خو ځکه ډېره بهترینه شپه ده چې په دې شپه کې قرآن کریم نازل شوی دی او دا هغه شپه ده چې په دې کې د انسان د یو کال تقدیر لیکلی کېږي. نو که چېرته ته په مصیبتونو او مشکلاتو کې نو الله سبحانه وتعالی نه د مشکلاتو او مصیبتونو حل وغواړه. که چېرته ته قرضدار یې قرضونو راګیر کړی نو د رب نه حلال رزق وغواړه او د خپل قرض خلاصون وغواړه. که چېرته فقیر او مسکین او غربت راګیر کړی نو رب نه حلال رزق او ډېر رزق وغواړه او په اسانه یې ترې وغواړه چې یا رب په اسانه یې راکړي. او که چېرته شرعي حاجتونه لري نو رب ته خپل حاجتونه پیش کوو. زمونږ رب هغه ذات دی چې دته یو بنده خپل حاجتونه پیش کوي، خپل مشکلات او مصیبتونه پیش کوي. دغه خلک الله سبحانه وتعالی ته ډېر خوښ خلک دي. نو دا زمونږ او ستاسو دپاره ډېره لویه موقع ده چې په دې لسو شپو کې ډېر زیاتې دعاګانې وغواړو او د خپل حل د خپل مشکلاتو حل وغواړو د خپل رب نه. او دا شپه ځکه بهترینه شپه ده محترمو چې الله سبحانه وتعالی په قرآن کې روغ صورت نازل کړی دی د شپې باره کې. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. محترمو دا شپه چې د دې بعضې علامې علامه ابن حجر رحمه الله په خپل کتاب فتح الباري کې ذکر کړي چې دا شپه معتدله شپه ده، نه ډیره یخه ده نه ډیره ګرمه ده او باراني شپه ده. دکه به باد هم وي. کله چې سحر نور راوخیږي نو د نور شعاوې چې دی هغه به نه وي او یا به ډېرې کمې وي. نو دا د شپې چې دی علامت دی. دا شپه چې دی د ډېر سکون او ارام شپه ده. الله سبحانه وتعالی دې زموږ د ټولو نصیب کړي او الله دې زموږ ته د عبادت کولو توفیق راکړي. عایشه رضی الله عنها فرمایي چې ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه وکړه که چېرته ما ته پته ولګېږي چې زه په لیلة القدر کې یم نو زه کومه دعا وغواړم. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته دا دعا وښودله چې دا دعا وایه: اللهم انک عفو تحب العفو فاعف عني. ای زما ربه ته بخونکی ذاتي او بخنه خوښې ما ته بخنه وکړي. که چېرته عربي الفاظ دې نه یاد نو په پښتو کې ووایه، خو د دې دعا ډېر زیات اهتمام وکړه په دې شپو کې.
رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه راوته دې لپاره چې صحابه کرامو ته د دې شپې علم ورکړي چې لیلة القدر شپه کومه یوه ده چې ویې کتل یو څو کسان هغه په جنګ باندې دي، نو الله سبحانه وتعالی د ده نه د جنګ په وجه باندې د دې لیلة القدر شپې علم واغست او صحابه کرامو ته وفرمایل چې زه دې لپاره راوتی وم چې زه تاسو ته د دې علم درکړم چې لیلة القدر شپه کومه یوه ده، لیکن د دوه کسانو د جنگ د وجې نه الله سبحانه وتعالی مانه د علم واغسته، خو دا تاسو چې دی په اخرنۍ عشره کې ولټوئ او بیا په طاقو شپو کې ولټوئ، لکه 20مه 30مه 50مه 28مه او 29مه. نو دې کې چې دی بیا ډېر اقوال دي چې دا کومه یوه شپه ده، خو غوره خبره دا ده چې په دې ټولو شپو کې انسان ډېر عبادت وکړي او په دې کې لوی حکمت هم دا دی چې دا شپه پټه شوې ده په دې امت باندې، که چېرته ښکاره وې او معلومه وې نو بیا به ټول امت چې دی صرف دغه یوې شپې دپاره انتظار کوو، نو الله سبحانه وتعالی دا شپه په دې امت پټه کړه تر څو په دې ټولو شپو کې چې دی دیو د الله عبادت وکړي، د الله نه دعاګانې وغواړي، ځان په الله باندې وبخي. یو بله ډېره اهمه خبره محترمو هغه دا ده چې په کار دا دي چې مونږه اخرنۍ شپو کې په دې شپو کې چې دی امام سره خپل مونځ پوره کړو، امام چې دی هغه په منځ کې پرېنږدو. د دې وجه دا ده رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چا چې د امام سره انصراف وکړو، امام سره د شپې مونځ وکړو، هغه چې کله مونځ ختم کړو ولا روان شو نو دا د هغې سره لاړی، د هغې نه مخکې لا نه دی، هغې په منځ کې پرېنښودو، نو د دپاره د ټولې شپې عبادت لیکلی کېږي، دا څومره لوی فضیلت او اهمیت دی. لیکن شیطان په موږ باندې دا پیرزو نشي، نو قسم قسم وسوسې راواچي او امام چې دی هغه په منځ کې پرېږدو او د دې لوی اجر نه چې دی هغه محروم شو. نو د دې شپو کې چې دی د قرآن کریم ډېر تلاوت پکار دی او قیام ډېر پکار دی، د شپې منځونه ډېر پکار دی، دعاګانې غوښتل، صدقات ورکول او څومره چې د خیر کارونه دي او نیک اعمال دي په هغه کې سبقت او کوشش کول. الله سبحانه وتعالی دې دا شپه زموږ په ژوند کې راولي او الله دې دغه شپه موږ ته نصیب کړي او بیا د عمل کولو توفیق راکړي. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين.